सुता हर कले कोमा कतुन को प्रोग्राम पदी बरखा के शरीकोम तासरा यो टिप्स तासो कुला हवाले सरा दिन अलावा मख के हम तासरा डेर तसे टिप्स शेयर करी दी जवेम छे आगा बतासो नोट करी हुई अब कचा आगा अप्लाई करी हुई पागीबाने तजुर्बा करी हुई आगा देखा मकाम आसरा पल फीडबैक पल राय दिमा सरा शरीक की दिन अलावा डेर ज्यादा से जना नहीं जो मतलब आगे कोर के दास टिप्स चे दे आगा मुतवातिर चिदे आगा इस्तेमाल ही दसी मास्क चिदे आगा कूर के जोड़े तैयार ही जान द पारा आगा हम तासो मुंग सरा शेयर का वाले शे संग बा शेयर का वे स्क्रीन बाने खकारी तासो जमगा व्हाट्सएप नंबर बदी बाने पूरा डिटेल मैसेज शेयर दे तासो मुंग तक वाले शे मुंगा बाख पल प्रोग्राम के आयता जायवर को खकतुन को जमुंगा सिंह द जनाना और डेर ज्यादा शौक भी नन सभा सिर्फ जनाना ना बल्कि द नारी ना हम नन सभा डेर ज्यादा शौक चुदे आगा कीगी जो मतलब आगे स्किन कलर दे लक्षाने फेयरी मतलब स्पिन वाली दपारा तासु गोरे व्हाइटनिंग दपारा डियर ज्या तासु दसे क्रीम इस्तेमाल होए नन सब तास तो पर मार्केट के जाय पजाय बहुम दाली कल पर नजर बाने राजी जमा खोड़े ज्या पर नजर बाने रागली दी एक हफ्ते में आपकी रंगत गोरी 14 दिन में आपकी रंगत गोरी या ज्यात न ज्यात सिद्ध कर लेता सो टाइम नरकी मतलब सिर्फ 3 दिन में भी आपकी रंगत गोरी और यकीन हो क्या दसी किस्म क्रीम चितासो इस्तेमाल हुए अगर तासो स्किन माने डेर ज्यादा बद असरात हो जाए ठीक ते तासो जिदे अगर स्किन में काफी तास तो पके चेंज कारी जी मतलब 2-3 रोज के बाद तासो रंग लक्षण फेर शी खुदा के रुस्त जो कम नुकसान थी अगर बिया तास तब मख के रात लल शुरू शी अगर से नुकसान थी तासो स्किन डेर ज्यादा डल शी वर सरा तासो स्किन डेर ज्यादा ड्राई शी अगे सरा दिन लवा सासु पर फेस पाने अगर डेर ज्यादा गर्म ही ना अगर वक्त हम राखे जल शुरू की सासु पर फेस पाने वक्त रावतल शुरू शी नो कोशिश करे ज्यादातर चिकम जमुंगा दा टीन एज न चिकम जिना कह अलकान तेरेगी दई देर ज्यादा कोशिश कई चिदे दई रंग चिदे अगर दी स्पिन वे नो कोशिश करे चिदे दी क्रीमुना तासो लक्षाने डड़ो के दासी किस्म क्रीमुना तासो में इस्तेमाल वे और को भी अब बल खबर तास्तो कमा ज्यादातर जमुंगा कॉलेज स्टूडेंट्स थी या द स्कूल लाइफ न चिदे तासुकम माशुमान तीरीगी अगई हम चिदे द मैट्रिक खबर कम 9-10 चिकम स्टूडेंट्स थी अगई हम चिदे द खपल स्किन आग शांत ख्याल न साथ ही संग चे अगई लेकिन चे आग टाइम द अगई स्किन ऑलरेडी फ्रेश हुई अब अगई सब एक स्टार्ट न तासु मतलब मुख्तलिफ खल को सिर्फ जमा वास्ता प्रिवजी दसी माशुमान सिर्फ अभी जब मुंगा तो सो प्रॉब्लम नहीं था मुंगा चुदे अगर सक्रीम ना इस्तेमाल हो न दे मेन रीजन हम दाई चुए मतलब तासु लक्षण दे एज ज्यादा की अगर तासु पर स्किन माने डेर ज्यादा असरात चुदे अगर रातलल शुरू शी तासु स्किन डेर ज्यादा तरफ शी तासु से कवे डिफरेंट देसी क्रीम इस्तेमाल हुए या चुदे तासु डॉक्टर आना था लल चुदे अगर स्टार्ट के नो कोशिश कवे तासु चुके कॉलेज स्टूडेंट की है तासु मैट्रिक की है तासु दे स्कूल लाइफ चुदे अगर तेरा वे تاسو پکار دی چې خپل سکن د پاره تاسو باقاعده داسې چې کوم ماسک کی کوم چیز تاسو ته خای ما کور کې تاسو چې دی اوریجنل چې کوم سیزون نه ماسک تیاری کی هغه جوړوي ځکه چې داغه څه کیس مو هم چې داغه سایډ افیکټ نه وي کړي زیات تاسو داسې مطلب سټیرایډ آی کړي زیات د کریم تاسو استعمال وي بل دا چې تاسو د خپل سکن هغه پته نه چې تاسو جلد کم یو ټایپ ته ډیر زیات داسې وی نارمل سکن وی د چا د چا ډیر زیات ډرای سکن وی د چا ډیر زیات اویلی سکن وی خو अगे ने बावजूद तासु गुरे मतलब तासु ता मालूमात नहीं दे दी सीज और तासु देसी क्रीम इस्तेमाल के अगर ब्यास तासु स्किन माने चुदे अगर बाद असरात प्रेवजी दागे नो कोशिश कवे देर ज्यादा चुदे अगर नॉर्मल और नेचुरल सीजन चुदे अगर तासु पल स्किन माने अप्लाई कवे तो किसी जमुंगा हमदा फेस थे जो हम देना जमुंगा शख्सियत अक्कासी की फर्स्ट इंप्रेशन चे पचावानी प्रेवजी ظاہر ہے دا اغم ستاسو فیس نہ چھدے اغم ستاسو پی جنگلو کئی نو کوشش کوئے خپل دا فیس دیر زیاد کیر کوئے رنگ پر رنگ پا دیوانی تجربے ما کوئے شکم یو کریم تاسو قتل او مارکیٹ کی دا کریم راغلے تاسو دا استعمال کل دا سے ما کوئے فیس چھدے اغم تجربو زائن نہ دے تکہ چھدہ یوزل خراب شی بیا ډیر په مشکل باندې ستاسو سکن چې دی هغه سمیږي نو کتون کو نن زتاسو ته چې کوم ټیپ خایمه تاسو ځان سره پن یا کاپی یا ډایری چې دا غرا واخلې ځکه چې دې کې لکسیزونه هغه ډیر زیات دي هغه لپاره تاسو بس پکاري زیتون تیل تقریبا یو د چای چمچ چې دا هغه به تاسو واخلې دین لو تاسو په دې کې اډ کوي لیمن جوس یعنی کې د لیمو چې کوم رس ته هغه به تاسو وباسه هغه به هم زمونږ یو چمچ چې دا هغه پکاري دین لو ګریټ فروټ ورته ویلی شي پختو کې ورته گلگل وای د دې به هم تاسو یو د خانه چمچ ته د جوس په تاسو واخلې جوس په تاسو واخلې او ډیر ایزی که تاسو زوم چل نه ترزی
دا جوسیز د ویستلو نو هغه به تاسو ته ځخای موسو خودی نه علاوه تاسو گازرې جوس پاخلی یو چای چمچ د کھیرې یعنی کې د بادرنګ چکم جوس ته هغه به هم تاسو د یو چای چمچ اخلی دین علاوه مست به هم زنګ پکاري تقریبا یو چای چمچ خشک خمیر هم ملاویږي دا به تاسو پدې کې دوا د چای چمچې دا به پدې کې ایډ کړئ دا به ښه طریقې سره تاسو مکس کړئ چې دینه یو پیسټ شانتي جوړ شي بیا دا تاسو په خپل فیس باندې اپلای کولای شئ زیات چې کوم بهترین ټایم دې دی دا چې تاسو په خپل فیس باندې بدا اولګوي او ټول شپه دې دا لګیدلی سحر پاسې تاسو نارمل وبو سره خپل فیس چې دغه واش کولای شئ خو خپل فیس نه علاوه تاسو لاسونو باندې هم لګولای شئ مرای باندې هم لګولای شئ دین علاوه په خپل خپو باندې هم دا لګولای شئ ځکه چې زیاتره زموږ داسې خویندې یا میندې چې دی هغه کریم خالی خپل فیس باندې لګي او تاسو ګوره مطلب بیا دا غي د مرای رنگ چې دی هغه بدلی د لاسونو کلر چې دی هغه بدلی او خپو باندې خو تاسو بالکل هم توجه نه ورکوي نو کوشش کوئ کوم یو کریم تاسو استعمالوي هغه خپل مرای باندې خپل لاسونو باندې خپل خپو باندې هم چې دی هغه تاسو استعمالوي د سره به الله تاسو زویم چې دا چې کله تاسو زما چې کوم تاسو دا ټیپ خولو دا به کارا بدلون تاسو ته ښکاره شي په دې کې د خپل فیس کې خپل لاسونو کې خپل خپو کې بل خبره تاسو ما داو کا لیمن جوس تاسو ته هغه خو ټولو ته زویم چې پته ده ایزیلی تاسو ته به هغه څنګه به تاسو جوړوي دین لوه د گازرې چې کوم جوس ته هغه به تاسو سیمپلی میش کوئ ورکوټې ورکوټې میشر سره هغه به تاسو میش کوئ او هغه به داسې د ململ کپڑا واخلی تاسو آی کې هغه جوس چې دی هغه تاسو نچوړ کې آی نه به تاسو ته دا جوس چې دی هغه ملاو شي بل کھیرا جوس چې دی هغه ډیر زیات ایزی دی د بادرنګ چې دی هغه به تاسو فریزر کې کېدی فریزر کې دی تقریبا که تاسو دا صرف فیس ماسک د پاره استعمالوي کنه د بادرنګ دا جوس تاسو طریقه خیم نو بادرنګ به تاسو فریزر کې کېدی او یو ورځ دی هغه تقریبا یا چلے چار پانچ گھنٹے دیا فریزر کی پروتی بیا واغا تاسو واپس رہا ہوا سے تاسو بو گوری اگا دیسے نرم نرم شی اگا ایزیلی بیا تاسو اگا لکشان یا تو زور ور کے نائنا جوس تاسو حاصل اول شے نو کہ تون کو داو زمونگا دا سکن وائٹننگ حوالی سرا دا ٹپ ما تاسو خولو کچانا د دې سیزونه لک چانه مس شي هغه تاسو ماته دوباره چې هغه میسج په ذریعہ باندې ویل شي ماته یو ریمایندر راکول شي زه به ان شاء الله بیا تاسو ته دا خایمه خو زموږ پروگرام کې ماته تاسو خپل د بیا تاسو زموږ په یوټیوب باندې هم کتل شي الته کې بیا شیر کیږي نو الته تاسو دا ټیپ ځان د پاره بیا غستل شي مکمل د دې سیزونه ځان سره نوٹ کول شي کتونکو امید لرم دا ټیپ تاسو چې دی هغه اپلای کړئ او د دې خامخا ماته به د دې فیډبیک نه هم ما خبروي چې مطلب تاسو دا سیز استعمال کو دا څنګه دی او ماته به اندازه هم موشي چې مطلب تاسو سکے تاسو سغ واړی چې مطلب تاسو پر زو نور کم کم ټیپس راوړم هغه هم تاسو ماته ویلې شي نو کتونکو پروګرام دا سلسله مخکې بوزو خو زم چې لاړ شي او بریک طرف ته